زمونږ چې چاته غړېدلې سترګې هغو به ورو ورو بدلولې سترګې چېرته زمونږ خوبولې سترګې چېرته د خپلو نازولې سترګې او سلمانه دلته هغه خلک اوسي چې په بډو دي منډلې سترګې سلمانه دلته هغه خلک اوسي چې په بډو دي منډلې سترګې شاهد خان یو څو شعرونه چې زلمی هم د پښتو په رواجونو پوهېدم خو ستاسو په نازړه غوندې ستونو پوهېدم ما ځکه غږ ونه کړو داسې غلی ترېنه تېر شوم چې زه د دغه خلکو په نیتونو پوهېدم مننه ما ځکه غږ ونه کړو داسې غلی ترېنه تېر شوم چې زه د دغه خلکو په نیتونو پوهېدم او حالاتو مه دومره هوښیار کړی چې سلمانه د وخت د ښامارانو په ټکونو پوهېدم مننه یو څو شعرونه نور چې د ژوند په هر پړاو په هر کار لګېدلې روپۍ چې په نسبت د هغې مونږ کله ګټلې روپۍ د ژوند مننه د ژوند په هر پړاو په هر کار لګېدلې روپۍ چې په نسبت د هغې مونږ کله ګټلې روپۍ او حسن پرسته مزاجونه زمونږ هم داسې وو چا راکولي چا زمونږ نه به غوښتلې روپۍ حسن پرسته مزاجونه زمونږ هم داسې وو چا راکولي چا زمونږ نه به غوښتلې روپۍ او دا څو یاران به زه بیخي د خیاله ونه باسم چې په بد وخت کې به یې ماله راکولې روپۍ مننه دا څو یاران به زه بیخي د خیاله ونه باسم چې په بد وخت کې به یې ماله راکولې روپۍ او سلمانه دا د حوصلو سیلې اسانې نه دي زما تعلیم لره هم مور مې قرضولې روپۍ مننه سلمانه دا د حوصلو سیلې اسانې نه دي زما تعلیم لره هم مور مې قرضولې روپۍ ترنم منځ کوه تسبیح دې منځ کوه تسبیح دې اړورا اړوا منځ کوه تسبیح دې اړورا اړوا خانه معاملې دې اړورا اړوا خان معاملې دې اړورا اړوا منځ کوه تسبیح دې تا سره زما د خمار هېڅ پیمانه نشته تا سره زما د خمار هېڅ پیمانه نشته ز ساقي کاسې دې ز ساقي کاسې دې اړورا اړوا خانه معاملې دې اړورا اړوا خانه معاملې دې اړورا اړوا منځ کوه تسبیح دې منګ زنګوا را زنګوا د خدای د پاره منګ زنګوا را زنګوا د خدای د پاره یار د سترګې مړې دي یار د سترګې مړې دي اړورا اړوا خانه معاملې دي اړورا اړوا خانه معاملې دي اړورا اړوا منځ کوه تسبیح دې زمونږ ته ښکلو ته غزلې خوښوم زمونږ ته ښکلو ته غزلې خوښوم خپلې کتابچې دې خپلې کتابچې دې اړورا اړوا خپلې کتابچې دې اړورا اړوا خانه معاملې دې اړورا اړوا منځ کوه تسبیح دې ډېره مننه